دا ټیم چې تنت موږ پورته کیږي نور لا وای دا ټیم یاران چلتن چوټې ته چې دی را پورته کیږي را کلامبینګ شروع دی عبد الله بھائی دا یو نیوچی د دې سره بیا سړی ته اندازه ورکړي دا چلتن ته موږ څنګه ختلی یو چلتن ته څنګه ختلی حقیقت حبیب شاه بھائی دا ټولې لارې موږ دا رقم راولې دي فرشي او فرشي او فرشي او فرشي او فرشي او فرشي زبردست زبردست ډېر زبردست خوند یو حسین خان مدني زبردست ماشاءالله الله ګراولا مالک انا سوسو انا نروان رانو داچ دي داچ دي چیش دي داچ دي را پولیس راتي مالک جان ولا